بسم الله الرحمن الرحیم د ایڈوانس ایکسل کورس راځم یاسر علي او نن به وایو لیکچر نمبر 9 لیکچر نمبر 9 کې به نن وایو ډي سم فارموله ډیټابیس شروع وي نن به وایو ډي سم زه به آل بارډرز اپلای کوم چې تاسو ته داسې د سیلز ښکاره شي نننۍ فارموله موږ سره دا ډي سم دلته کې به زه ولیکم زه داسې مرج کوم او ولیکم چې ډي سم ډي سم فنکشن یا فارموله DSUM in Excel دا تاسو ته کوم چې DSUM فارموله او لیکچر نمبر ها دله به زه داسې هایلایټ کلر ورکم فار ایگزامپل دا به داسې هایلایټ کوم زه تاسو ته ښکاري نننۍ فارموله زموږ څه ده DSUM تاسو ته به نوم نه هم ظاهروي DSUM څنګه کار کوي د ټولو نه اول زه راځم دلته کې لیکم products name دلته کې زه راځم بیا لیکم quantity یو ټي وای مطلب کوانټیټي مخکې ما الریډي فارمولو کې دا ویل دي دنه بعد دلته کې زه بیا لیکم چې اماونت یا موږ داسې هم لیکلی شو چې یونټ پرایس فرض کړه ما اماونت ولیکو او دلته کې زه راځم لیکم چې ټوټل اماونت او دلته کې زه لیکم فار ایگزامپل ډسکاونټ داسې مې دا وکړو ټیک شو دا به داسې لیفټ کلیک ډبل واخلو چې زموږ دا نیم داسې ایڈجسٹ شي دا به هم سنټر ته کوم دا هم سنټر ته کوي او دی له هم داسې کلر ورکړي چې لږ هایلایټ شي ښه فار ایگزامپل اور بل په ورکړو صحیح نه ښکاري داسې مې ورته ورکړو ټیک شو ښه اوس نن زمونږ کار سره دلته کې زه پروډکټ نیم لیکم پروډکټ نیم فار ایگزامپل زه لیکم ماوس هارد ډیسک یو اس بي او فار ایگزامپل به لیکم واچ او دغه شان نور نمونه به ولیکم چې وی جی ای اور هارد ډیسک ایچ ټی ډي به ولیکم دین علاوه به ولیکم ال سی ډي تاسو د نور هم ډیر شي لیکلی شي ټیک ده کوانټیټي مطلب تعداد چې ماوس څومره دی یو اس بي څومره دی واچ یعنی غړی څومره دی وی جی ای کیبل څومره دی هارد ډیسک څومره دی دا ځل لیکم فار ایگزامپل 15 دانې زموږ سره ماوس دی یو 20 یو اس بي دی یو 18 واچ دی وی جی ای یو 5 دی هارد ډیسک داسې یو 15 دی او ال سی ډي داسې یو 10 دی فار ایگزامپل داسې مې دا کوانټیټي واغسته ټیک شو دا سنټر ته کوي تاسو ها اوس اماونت مطلب دا چې یونټ پرایس یعنی یو ماوس په 100 دی یو ماوس دا خبرې موږ الریډي مخکې کړلې که تاسو مخکینی لیکچر نه کتلی نو اول هغه وګورئ تاسو به دې ښه پوهیږئ ټیک شو دا الریډي شوي دي دا خبرې دلته کې اوس اماونت مطلب د یونټ پرایس چې یو ماوس په 100 دی یو یو اس بي په 100 دی یو واچ په 100 دی فار ایگزامپل یو ماوس په 300 روپۍ دی یو اس بي فار ایگزامپل په 1200 شو واچ فار ایگزامپل 2500 اور وی جی ای فار ایگزامپل شو په 300 کې دا 400 او هارد ډیسک فرض کړه په 800 شو او ال سی ډي فار ایگزامپل شو په 3000 دا یو داسې ښه ټوټل اماونت راایسته غواړي مطلب دا چې ټیک دا یو ماوس په 300 شو خو موږ سره سو کوانټیټي دی 15 دی نه 1500 قیمت شو نو سمپل ایکوال ټو اماونت ضرب کوانټیټي 300 نه 15 کې ضرب ورکو دینه به سره شي چې 100 روپۍ دغه د ټوټل اماونت شو او باقي به سکو کنټرول پلس ډی کو ډسکاونټ په دې کې هم پکار ده چې موږ وکړو ورسره ښه نو فار ایگزامپل دلته کې په 4500 کې وسونه ډسکاونټ وشي 400 روپۍ ډسکاونټ یې وکړو دلته کې را سره 800 روپۍ ډسکاونټ وکړو 20000 دی په دې کې را سره داسې یو 900 روپۍ ډسکاونټ وکړو 2000 دی په دې کې را سره 300 روپۍ ډسکاونټ وکړو 12000 دی نو په دې کې را سره فار ایگزامپل 400 وکړو ٹھیک شو او 30000 دی فار ایگزامپل دې کې را سره 1500 ډسکاونټ وکړو زمونږ چې مین کم کار دی هغه کار نه راځو زمونږ کار څه دی زمونږ کار ډي سم فارموله ده ټیک شو دا زمونږ کار دی
څه به وکړو د ټولو نه اول به دا زه کاپي کم په کنټرول پلس سی سره او را بشم دلته یو ځای کې مخامخ پیسټ کم کنټرول پلس پی سره. تاسو لیکلی هم شئ خو چونکې ټایم اخلي نو بس ډایرکټ ما کاپي پیسټ وکړو. ښه تاسو لیکلی هم شئ. ټیک ده. اوس زموږ مین کار څه دی؟ ډي سم کار څه دی؟ د ډي سم کار دا دی چې زه وغواړم چې پلانکی او پلانکی څیز جمع کوي. ګورئ کله چې موږ صرف سم لګو نو سم د جمع لپاره موږ استعمالو کنه، خو دلته کې موږ کنډیشن لګو چې د دې نه کمې جمع کوي یا دا جمع کوي. صرف موږ ورته ووایو چې یاره څومره کیبورډ ټولې کیبورډ کوانټیټي زموږ سره جمع کوي نو موږ جمع کولی شو. لکه فار ایگزامپل زه په کوانټیټي کې فارموله سټارټ کوم. ټیک شو چې څه وکړئ په کوانټیټي کې ما فارموله سټارټ کړه چې ایکول ټو ډي سم. دا فارموله او زموږ سره هم حق خبرې کیږي. هغه درې څیزونه زموږ نه غواړي: ډیټابیس، فیلډ، کرایټیریا. مخکې تاسو الریډي بله فارموله هغه لیدلې ده. دلته وایي ډیټابیس سلیکټ کړئ. ډیټابیس نو ډیټابیس زموږ سره ټول ډیټابیس دی که نه، دا ما دې ذهن کې څه کړو داسې سلیکټ کړو. خیال به ساتئ تاسو به ډیټابیس کې دا هیډینګ هم سلیکټ کوئ. ښه ده لازمي دی. ټیک شو. په اپورټس به دا پیکس کو یعنی لاک به کو بیا به کامه ولګو. دلته اوس تاسو پیلډ سلیکټ کوئ. پیلډ موږ هغه سلیکټ کوو چې په کوم پیلډ کې موږ موجوده کرنټلی ولاړ یو. لکه موږ په کوم سیس کې فارموله کوو زموږ پیلډ څه دی؟ کوانټیټي. نو یا دا کوانټیټي سلیکټ کوئ او یا دا کوانټیټي سلیکټ کوئ. یو سیس دی. ښه فرض کړه ما دا کوانټیټي څه کو سلیکټ کو بیا مې کامه ولګوله. ټیک شو. اوس وایي چې کرایټیریا د څه شي په بیس د څه په مدد سره موږ دا ډیټا جمع کول غواړو راوستل غواړو. موږ ورته وایو چې په دې ځګین کې چا څه لیکل نو د هغې په ذریعې سره یعنې هغه څیزونه جمع کوه. که چا یو اس بي لیکل ته څه کوه د هغې کوانټیټي جمع کوه، د هغې اماونټ جمع کوه، د هغې ټوټل اماونټ راوباسه، د هغه غوند څیزونه څه کوه داسې راوباسه. نو څه به کوو دلته کې زه به سلیکټ کوم ورته پروډکټ نیم. خو پروډکټ نیم وذ هیډینګ په دې ځګین کې به اوس دا هیډینګ هم سلیکټ کوو. ښه پروډکټس نیم چې ما کوم لیکل دی دا لیکل به ورته هم سلیکټ کوو، لاندې را سیل به هم سلیکټ کوو ځکه چې په دې سیل کې به اوس موږ دلته کې څه لیکو هغه به موږ سره کار کوي. دا به هم په اپورټ سره پیکس کو بریکټ په کلوز کو انټر به کو 73 دوی راواغستو. 73 ټیبل کې نشته که تاسو وګورئ. ښه دوی اسې راواغستو. اوس به څه وکړو زه یم چې دلته کې تاسو ماوس په دې ځګین کې څه کوئ راواخلئ. نو ماوس کوانټیټي څو ده 15 ده که نه، او دغه شانتې کې دا داسې ډریګ کوئ کنټرول پلس آر د خپل کیبورډ نه پریس کوئ دا به داسې ډریګ شي. دا هم تاسو سنټر ته کوئ ځګین نه راسې. ښه دا به هم څه شي سنټر ته شي داسې. اوس تاسو وګورئ ماوس کوانټیټي 15 اماونټ 300 ټوټل اماونټ 4500 ډسکاونټ 400 بالکل سیم داسې راغی. ورپسې موږ سره هارډ ډیسک څه کې به نو هغه سرچ کوو نو هغه هم دې سرچ هغې کوانټیټي زموږ سره هم 15 ده بالکل 15 ده. ښه فار ایگزامپل سرچ کوم یو اس بي چې دې څه حساب کتاب دی دا 20 کوانټیټي ټوټل اماونټ دا ټوټل اماونټ دا ټوټل اماونټ بیا دا راځي. څه فارموله مین مطلب سره دا کار خو وی لوک اپ هم کو کنه ایچ لوک اپ هم کو کنه ایکس لوک اپ هم کو. خو د دې مین کار څه دی؟ د دې مین کار دا سره ګورئ په دې ځګین کې زه راسې کار کوم چې دا واچ دا هم یو اس بي کوم یا دا پرېږدوئ دا هارډ ډیسک زه هم یو اس بي کوم. هارډ ډیسک ما څه کو د دې کې یو اس بي کو چې ما کړه د دې کې هارډ ډیسک یو اس بي کو څنګه مې انټر کی پریس کړل تاسو دې خو دې ځګین ته ګورئ دا ډیټا بس شي چینج وګورئ 35 کوانټیټي راځي. څه مطلب کیوټي وای کوانټیټي زموږ څه څومره رال 3500 ولي وای یو اس بي چې څومره په ټیبل کې دي نو هغه ټول دې جمع کړو نو کوانټیټي 35 راغی. لکه څنګه دلته کې یو اس بي دا ځای راځي کنه تاسو وګورئ 20 او بیا یو اس بي دلته کې 15 نو 20 او 15 زموږ څه شي راځي 20 او 10 30 او 5 35 کله نو 35 زموږ سره راځي. دا شانته اماونټ نو اماونټ هم د دوانو جمع شو. ښه د یو اس بي لکه اماونټ کم کم جمع شو تاسو وګورئ یو اس بي یو دا ده کنه نو یو اماونټ دا 1200 جمع شو او بل یو اس بي زموږ څه دا 800 جمع شو. نو چې کله 1200 او 800 جمع شي دینه بس راځي دینه راځي 2000. ټیک شو کنه داسې راځي. ټوټل اماونټ هم جمع شوی دی ښه 36000. ټوټل اماونټ د دې کم دی تاسو وګورئ ټوټل اماونټ کې زموږ 24000 او یو اس بي 12000 نو 24 جمع 12000 ایکوال ټو 36000. ٹھیک شو. دا شان ډیسکاونټ هم جمع شوی دی. ښه ډیسکاونټ څه دی تاسو ته وګورئ یو اس بي 800 روپۍ ډیسکاونټ شوی دلته کې 400 شوی 8 او 4 1200 دا هم شوی کې ډیسکاونټ شوی دی. فرض نه چې خامخا یو اس بي دی وي په دې ځګین کې فار ایگزامپل زه دلته کې دا واچ دا ال سی ډي کوم ښه دا به ال سی ډي شي.
ټیک ده. LCD کې هم 2 ځای رال کنه. نو تاسو دلته کې سرچ کوئ چې LCD. ګورئ LCD زموږ سره کوانټیټي 18 دي. څنګه 18 دي؟ ولې؟ LCD تاسو وګورئ 10 دا رالو او LCD 8 دا نو څو شو؟ 18 شو. دا شان د اماونټ هم د دې جمع شوي دي. ښه په بل ځای کې که زه LCD ولیکم دا به هم جمع کیږي زموږ سره. ښه LCD به ټول جمع کیږي. دلته اوس 33 شو ځکه چې په دې ځای کې LCD 10 دارال زموږ سره، LCD 8 دارال نو 18 شو او LCD 5 دارال نو د څه شو؟ 33 شو. دا شان اماونټ هم جمع شو، ټوټل اماونټ هم جمع شو، ډیسکاونټ هم جمع شو. تاسو په اسانه سره موږ دا کولای شو. اصل کې د دې لپاره په کمپنۍ کې استعمالیږي چې په کمپنۍ کې موږ ته څوک ووایي چې تاسو د پلانکۍ میاشتې د مثال راته ووایي چې جنوري، فبروري او د مارچ تاسو موږ ته د یو هلک راته یاد کړي که نه، مثال زما نوم یاد کړي یاسر، چې تاسو ماته د یاسر ټوټل ابسینټس راوباسئ. نو رایسته شي په اسانه سره که نه. داسې به نه کوو چې په کمپنۍ کې موږ بس اوس مینولی سیسټم چک کوو چې هلکه په پلانکۍ میاشت کې دومره ورځې نه، پلانکۍ کې دومره نه، پلانکۍ کې دومره نه، هغه ټول جمع کوي. په اسانه سره موږ دلته په دې فارموله باندې رایستی شو. یا راته ووایو چې د پلانکي هلک د دې 4 میاشتو د 5 میاشتو ټوټل سیل د څو کېږي هغه جمع کوي. کېدای شي مثلا په کمپنۍ کې 1000 کسان وي، زه په 1000 کسانو کې اوس هغه کس ګورم چې د ټوټل څو کېږي، بیا به هغه جمع کوم چې کله هغه زه وګورم. ګرانېږي راته. نو سمپل دا فارموله موږ د دغې دپاره هم یوز کولی شو. انشاءالله نیکسټ کلاس کې بیا پریکټیکلي موږ دا خبرې کوو. ټیک ده. یو کار موږ داسې کولی شو. بیا دویم دا موږ څنګه استعمالولی شو؟ فرض که دې نه ما بله یوه کاپي واخیسته په دې ځای کې یې پیسټ کړم، دا موږ بل شانتې هم استعمالولی شو. ښه څنګه ګورئ ورته زه داسې استعمالوم، زه ورته یم چې یاره هغه څه ته جمع کړه، کنډیشن لګوم چې هغه د پلانکي څیز نه زیات وي. دلته زه یو کنډیشن لګوم چې کوانټیټي څه وکئ، داسې کار کوو. دلته به راشي زه کوانټیټي فرض کړو زه ورکوم چې کوانټیټي د څو نه بره وي نو هغه جمع کوي. فار اګزامپل چې د 15 نه بره وي نو زه بلته څه ولیکم؟ ګریټر دین 15. داسې موږ لیکلی شو که نه، ګریټر دین 15. دا هم سنټر ته کوي. تاسو ښه داسې ګورئ ګریټر دین 15 مې دلته کې ولیکو دې ځای کې. اوس راشئ دلته کې اماونټ ته، اماونټ کې فارموله سټارټ کوي. فارموله څه وه؟ DSUM وه که نه. ښه په DSUM کې زموږ ډیټابیس غواړي. ډیټابیس په دې ځای کې زه ټول ډیټابیس دلته سلیکټ کړم داسې، بیا به کامه ولګوم، بلکې دا به لاک هم کړو. ښه پیکس پې کړو سره F4 ورباندې، بیا به کامه ولګوم. د پیکس خبره ما الریډي مخکیني کلاس کې کړې ده. بیا نه فیلډ غواړي. نو فیلډ زه په څه کې لګیا یم؟ فارموله زه په څه کې لیکم؟ نو په اماونټ کې لیکم. یا دا اماونټ یا دا اماونټ سلیکټ کول غواړي. ښه فرض کړه ما دا اماونټ سلیکټ کړو، بیا کامه، بیا وایي تاسو کرایټیریا ورکړئ. په کرایټیریا کې به اوس موږ 2 کرایټیریا ورکوو. ښه یو خو دا چې دا نیم څوک سرچ کوي دا راواخله، بل دا چې دا کوانټیټي چې د ګریټر دین 15 نو هغه دې راواخله، باقي مه راخله. نو ما دواړه څه کړو؟ سلیکټ کړو، برکټ مې کلوز کړو، انټر مې کړو. دی وایي چې 1200 خو دی هسې راخلي. ښه ځکه چې موږ څه کنډیشن نه دی ورکړی چې څه شي 1200. دلته زه ورکوم په دې ځای کې چې USB او څه کوي؟ کنټرول پلس R کوي، 00 راغی. ښه چې دا ولې اماونټ د موږ څه 1200 راغی؟ ښه اماونټ 1200 دی الریډي دلته کې. فارموله موږ کومه ولیکله؟ DSUM ټیک شو. ښه اوس د دې که تاسو وګورئ زموږ سره د دې چې کوم USB موږ دلته کې ولیکله، د USB زموږ سره اماونټ څو راغی؟ 1200. خو ټوټل اماونټ د هغې 0 راغی او ټوټل ډسکاونټ هم د دې څه راغی؟ 0 راغی. ولې؟ که تاسو وګورئ دلته کې زموږ سره USB ګریټر دین 15 USB چېرته کې ده؟ USB دا ده. ګورئ په دې ځای کې زموږ سره که تاسو وګورئ دلته کې 1500 راغی، ښکاري چې دا 1500 په دې ځای کې. نو دا خو سوري 15 دا 15 خو دې 15 نه غټ نه دی که نه، بلکې برابر دی خو غټ نه دی. په دې ځای کې USB مو بل چېرته لیکل ده؟ دې ځای کې مې لیکل ده. دلته کې څه راغی؟ 20. دې ځای کې چې اوس کله 20 راغی که نه، دې داسې کار وکړو چې دا ګریټر دین څه شیز دی؟ 15 دی. نو دې ټوټل چې کوم اماونټ نو هغې په دې ځای کې دا تاسو ته ښکاري اماونټ یې څه کړو؟ راواغست، دا 1200 دی. څه مطلب د دې خبرې؟ مطلب د خبرې دا چې په کوم ځای کې زموږ سره ډیټا یا ویلیو د 15 نه غټه وي نو هغه څه کوئ؟ تاسو جمع کوئ. لکه زه داسې کار کوم که نه چې زه دلته کې لګوم ګریټر دین 10 ګریټر دین 10 به کوم. وګورئ تاسو دا اتوماتیک چینج شو. تاسو ته ښکاري ده
چونکه موږ فارمولا ته لګول نو ځکه دې ځای کې دا اماونت تاسو راغی ښه ټیک شو ښه دلته کې سره راغی 2000 ولې چې کوم د 10 نه زیات د یو اس بي چې کوم کوانټیټي نو 10 نه چې کوم زیات نو هغه جمع شو ښه اماونت کې موږ لګیاو نو اماونت جمع شو تاسو وګورئ یو اس بي 10 نه زیات دی کنه کنډیشن ټیک شو نو 20 او دلته کې بیا سره راغی 15 تاسو ته ښکاري کنه دا هم د 10 نه زیات دی نو ښه اوس راشئ دلته کې موږ فارمولا په څه کې لګوله په اماونت کې لګوله تاسو وګورئ یو اس بي 1200 روپۍ او دلته کې 800 نو 1200 او 800 دواړه څه شو جمع شو نو څه شي ته راغی د 2000 راغی فار ایگزامپل دا هم زما سره یو اس بي شوې یو اس بي او خو ګریټر دین زمون څه شي دی ګریټر دین زمو سره کوانټیټي زمو سره 10 نه زیات نه لري 10 برابر دی نو الته کې په اماونت کې څه جمع نشو غوري ها دا زه 11 کوم پرس کنو وسه شو 10 نه زیات شو ګوري اماونت چینج شو سو شو پر 5000 شو ولی ځکه چې 3000 وسو هم په دې ځای کې جمع شو 3000 هم جمع شو 800 هم جمع شو یو اس بي 1200 هم جمع شو دنه سره 5000 داسې د کنډیشن په بیس سره هم موږ سيزونه جمع کولای شو دغه شان د ټوټل اماونت هم جمع کولای شو ډیسکاونټ هم جمع کولای شو دا د تاسو هم ورک شو تاسو ماته په کمنټ سیکشن کې راولېږئ چې موږ دا هم ورک وکړو نو امید دی تاسو دې باندې پوه شوي یا چاته هم څه پرابلم وي څه ایشو وي نو بالکل اوپنلی کمنټ سیکشن کې ویلی شئ نن پورې همدومره کافي دی د الله